اسلام آباد هغه پختون ته لار پیدا شو په ولا چې تا به سره به هغه لوبې وکړي چې چنګیز خان هم په دنیا کې د چا سره نه دي کړي د لا په غیرته دا مخ چې تا زمونږ د دیوال سره لګولی دی که دا مخ په ولا را وګرځېده چې د ستا په پتلون به په سر کې در تړم او دا مو قسم کړی دی چې مونږ به په دا خاوره باندې په خپله خاوره به مړ کېږو تا نه به درومنه او تخته به نه ته راته وښیه چې د تا کوم جرنل چې ریټایر شو په دا خاوره پاتې شو هر یو چې څوک ته په فرانس کې ناست دی څوک ته په امریکا کې ناست دی څوک ته په لندن کې ناست دی او چې دا څوک از ریسرویس جرنلان دي دغه دلګان هم ګټې کې پسې تختي ته د دې مځکې فرغون یې ته د دې مځکې قاتل یې تا په دې خاوره باندې کومه لوبه نه ده کړې تا په دې خاوره باندې هر هغه لوبه کړې ده چې انسان پرې ځورېدلی دی یو مور پرې ژړلی دي یوې خوندې پرې ژړلی دي او په وطنونو کې په سوونه لاسونه ستا د دې عمل د وجې نه په ورځ کې په سوونه لاسونه اوچت شوي دي پښتون ټولې خبرې په دې سینه کې کیږدي چې وخت یې راشي تا به داسې راځړوي او درته وایي چې اوس وایا زه دا اسلام آباد داسې وینم د نن ورځې نه پس چې اسلام آباد انشاءالله تعالی هغه اختیارات نه لري هغه زور نه لري اوس زور او طاقت د ستاسو په لاس کې دی رامخته شئ خپلواکي وګټئ خپلواکي د پښتونخوا وطن د بر وطن د پاکستان د مختلفو نورو علاقو نه چې څومره مشران ځوانان او دلته مقامي خلک د دې ټولو شکریا نن دغه احتجاجي جلسه چې د پښتنو په ډېر وخت نه بعد په اسلام آباد کې کیږي او آخري دلته ریاست ته مونږ خپل مطالبات پیش کړل هغې مطالباتو کې چې څومره ورک خلک دي اذان دی نو هغې کې چې څومره په پاکستان کې ورک خلک دي څومره خبره ده او څومره چې کالجونه یونیورسټۍ هغه کې اوس په حاضر وخت کې فوج پروت دی او ورسره په دې وطن کې به د امنۍ په نامه باندې چې دې دې په مختلف وخت کې جنګونه کړي دي د دې ټولو مسلې د پاکستان د ریاست د یوې سره هم تعلق نشته د دې ټولو مسلې سره چې تعلق دی هغه د پاکستان فوج دی پاکستان فوج همیشه دپاره داسې کار کړی دی چې که خلک به ترکه شوي دي هم ده به درکه کړي دي که د خلکو په وسایلو باندې قبضه شوې ده هم ده کړې ده هم که کالجونه هم که هسپتالونه کې میشته دي هم دې دې پکې پاتې کیږي او که تاسو ووینئ په دې وطن کې چې څومره جنګونه شوي دي هم د دې دو په نګرانۍ کې شوي دي ملګریو بیا په دې وطن باندې یو جنګ را روان دی تاسو وینئ چې آرمي چیف په پېښور کې جلسه وکړه تقریبا نن ده که پرون یې په ډېره اسماعیل خان کې د قبایلو جلسه وه هغې که آرمي چیف ورته وایي چې نن مونږ ته قبایلي مشران نه دي راغلي
وای چې کبایلی مشرانو ته به زه سبق زده کوم چې دی د زما خطاب ته ولې نه رادومي. څومره د شرم څومره د شرم او د افسوس خبره ده، څومره د شرم او د افسوس خبره ده. تا په دې وطن کې پریښې څه دي؟ تا په دې وطن کې څومره بدامني راوستله؟ تا په د پښتنو په وطن باندې په خاوره باندې د پښتنو په وینه باندې تا څومره کاروبار وکړ؟ نن ته رادرومې، ته بیا د چین او د امریکې په جنګ کې فریق راته جوړېږي. نن امریکې دلته خپله پالیسي په یوه حد کې وچلوله. نن ته د چاینا سره رادرومې او د هغې سره معدې کې په وسایلو باندې ملګرې دا یوه یاده وساتئ. موږ دلته چې اسلام آباد ته راغلي یو مال کول پیله ما درته وویل چې د دې ریاست نه هېڅ توقع نشته. دا ټول چې څومره د پښتنو نمایندګي وطن راغلي دي په دې راغلي دي چې دا فوج ظالم دی، دا فوج جابر دی، دا فوج قاتل دی، دا فوج قبضهګیر دی، دا فوج فوج جنګمار دی، د فوج په مختلف نامونو باندې کاروبار کړی دی په دې وطن کې. او دا یوه نن چې که تاسو وګورئ د پښتنو په وطن کې نفرت او غصه انتها ته رسېدلې ده. نن پښتون په خپل وطن کې د دېغ دې کردار خو څه کې، د دې د موجودګۍ خو څه کې، دا موږ ته پته لګي چې د دې د شکرونه هم قتل نه غواړي په دې وطن کې. موږ دلته بلوچستان ته تللي وو د هرنایي په ښار کې چې دې د کوم خوف پیدا کړی و. هلته د کویلې لیزونه دي اتیا فیصده د پنجاب خلکو اخستی دي. څو اتیا فیصده د پنجاب خلکو اخستی دي هغې کویلې لیزونه ته هیڅ مسله نشته، خو د پښتنو په خپل وطن باندې هلته خلک یې په دې نامه باندې مړه کړل، هلته ګاډي وسوځول په دې نامه باندې، د بدامنۍ په نامه باندې هلته د بلوچو د پښتنو جنګ در وستلو کوشش یې وکړ. ملګری دا یوه یاده وساتئ، دلته مظلوم که بلوچ مظلوم دی، سرایکای مظلوم دی، سندای مظلوم دی، پښتون مظلوم دی، کشمیرای مظلوم دی، ګلګت بلتستانای مظلوم دی، او د پنجاب چې څومره غریبه طبقه ده هغه مظلومه ده. ملګری موږ نن په اسلام آباد کې دا واضح پیغام دی ته ورکوو، او دا واضح ورته وایو چې دا زموږ اخیرانی فریاد دی چې درته راغلی یو. موږ په ژړاګانو ستړي شو، موږ په ورکو خلکو ستړي شو، موږ په مرګونو باندې ستړي شو، په خپل وطن کې په چک پوسټونو په ذلیلولو باندې ستړي شو، په خپل وطن کې په ګرځېدو باندې ستړي شو. ته مه ګرځېدو ته نه پرېږدې، لار راته وښیا زه کومه لار اختیار کړم. د غلامۍ خو یو حد وي، د غلامۍ یو شکل وي، د غلامۍ یو وجود وي. زه خو د غلام نه، زه خو د تړلی یم، زه د برباد کړی یم، هم تړلی دی یم. الالوې مې وژنې مې په دې وطن کې ما نه پرېږدې. خدای یوه یاده وساته، دا مخ چې تا زموږ د دیوال سره لګولې دی که دا مخ په ولاره وګرځېده، دا زه په حقیقت سره درته وایم چې د ستا په پتلون به په سر کې درتړم. نن د دې ملکاره طبقه د تا نه ستړې ده، که مزدور دی د تا نه ستړی دی، که دکاندار دی د تا نه تنګ دی، که کاروباري دی د تا نه تنګ دی، که بیوروکریټ دی د تا نه تنګ دی، که جج دی د تا نه تنګ دی. ته د دې مځکې فرغون یې، ته د دې د مځکې قاتل یې. تا په دې خاوره باندې کومه لوبه نه ده کړې، تا په دې خاوره باندې هر هغه لوبه کړې ده چې انسان پرې ځورېدلی دی. یو مور پرې ژړلې دي، یوې خوندې پرې ژړلې دي، او په وطنونو کې په سوونه لاسونه ستا د عمل د وجې نه په ورځ کې په سوونه لاسونه اوچت شوي دي. ای اسلام آباده، موږ دا واضح درته وایو. ای په اسلام آباد کې ناست جی ایچ کیو، دا پنډۍ کې جی ایچ کیو ناستو جرنیلانو، موږ واضح درته وایو. موږ په حقیقت سره وایو چې موږ په پښتون په وطن کې ګرځېدلي یو.
پختون د حسین ډیر ډکتی پختون د خپل ظلم چې پېښوي د هغه بدل اخلي پختون پخپل خاوره باندې تنگ شوی دی پختون پخپل وجود کې تنگ شوی دی دا یو یاد وساته کداغه پختون ته لار پیدا شوه کداغه پختون ځای پیدا کړ په ولا چې تا به سره به هغه لوبې وکړي چې چنګیز خان هم په دنیا کې د چا سره نه دي کړي نن موږ بیا دغه خلکو ته یو سوال او فریاد بیا کوو چې مشر منظور په ټول وطن باندې راوګرځېده د ټولو وطن خبرې یې راغونډې کړې دلته اسلام آباد تا ته یې راوړې او تا ته یې په فریاد سره کېښودو ته زما په وطن کې جنګ کې ته زما په وطن کې اپریشن کې ته زما په وطن کې خلک وژنې او زما په اسلام آباد کې احتجاج ته نه پرېږدې ما په اسلام آباد کې خبرو کولو ته نه پرېږدې ما په اسلام آباد کې خپل فریاد کې ګلم ما په دې وطن کې چې ژړا زه درته کومه ژړا ته مو نه پرېږدې په دې وطن کې دا اسلام آباد ته موږ په شلېدلي ګروانونو راغلي یو چې د زخمونو ډک دي د فریادونو ډک دي د ژړاګانو ډک دي ته راته وایه چې دغه خلک پاکستان ماتوي د لا په غیرته دا ته راته وښیه چې د تا کوم جرنل چې ریټایر شو په دا خاوره پاتې شو هر یو جرنل دې لاړو هر یو چې څوک دې په فرانس کې ناست دی څوک دې په امریکا کې ناست دی څوک دې په لندن کې ناست دی او چې دا څوک حاضر سرویس جرنلان دي دغه دلګان هم ګټې کې پسې تښتي موږ دا ټول ولس دا ټول ولس موږ د دومره مرګونو باوجود د دومره جیلونو باوجود د دومره ستړې او کړولې باوجود په دې خاوره درته موجود یو او دا مو قسم کړی دی چې موږ به په دا خاوره باندې په خپله خاوره به مړه کېږو او تا نه به درومنه او تخته به نه تا ایسیل ته نامونه واچول د موږ د ملګرو موږ فریاد نه وکړو جلونه ته دې واچول موږ فریاد نه وکړه په ګولۍ دې وویشتل موږ فریاد نه وکړه ولې چې پښتون قوم کله هم فریاد نه کړي پښتون قوم کله چا ته په مخامخ کې د مجبورۍ او د بې وسۍ ژړا نه کړي پښتون ټولې خبرې په دې سینه کې کېږدي په دې سینه کې کېږدي چې وخت یې راشي تا به داسې راځړوي او درته وایي چې اوس وایا اوس وایا اوس هم د تا سره موقه ده تا سره اوس هم موقه ده زه یو مثال در کوم تاسو به د بکاخېلو آی ډي پیز کیمپ لیدلې وي ډېرې ملګرو به لیدلې وي صرف په قومي اتحاد کې یوه ورځ پولیو بند کړله په هغې باندې چې کوم لټې چارج وشو هغه کیمپونه باندې خوراکونه بند شول اوبه پرې بند شوې او هغه خلک یې ووهل ویې ټکول او صرف خالی د یوې ورځې پولې د قومي مفاد په خاطر باندې دې دې بند کړله اولې چې هغه ته وایې چې دغه عادت او لاره نشي جوړ دغه خلک د اتفاق په لاره کې نشي جوړ زه ډېرې خبرې نه درته کوم مشر به درته کوي خو دا یو څو اخري خبرې درته کوم ای پښتنو دا یوه یاده وساتئ وخت ډېر په تیزي سره روان دی وخت د چا انتظار نه کی ډېرې خبرې در باندې روانې دي دی په جنګونه باندې موړ نه دی دی په ډالرو په ګټلو باندې موړ نه دی زمونږ په کرومایډ او وسایلو په وړلو په کویلې او په ګیس باندې موړ نه دی دا چې تا ژوندی وخوري بیا هم نه مړېږي ته په ځان تکړه کا ځان بیدار کا
ځان جیل ته تیار کا ځان مرګ ته تیار کا تکلیفونو ته تیار کا احمد شاه مسعود د یو خبره کوله هغه به مونږ په اردو کې جاړو ورته وایي مونږ ریبز ورته وایي په یوه لاس کې به یې ریبز ونیوله او په بل لاس کې به یې ټوپک ورته ونیو ورته ویې ویلل چې که پنځه منټه مو دا شی په لاس کې ونیو او تمم که ټول عمر دې آزاد دی که دغه کار دې نه وکړه ټول عمر به دې په لاس کې جاړو وي او غلامي به دې وي مونږ دا هم ورته وایو چې ته دا کام دې شي ته مه مجبوروه چې هغه لاره ته لاړ شي هغه سوچ ته لاړ شي هغه فکر ته لاړ شي ته جرنیلا په تا کې اوس اتفاق نشته په تا کې اوس اتحاد نشته جرنیلانو فوجیانو تاسو په یوه لار باندې اوس ونه درومئ ستاسو د ګټې ستاسو د کاروبار معاملې دي ستاسو د پاکستان د ساتلو معاملې نه دي تاسو پراپرټي ډیلر یې تاسو مارکیټ قبضې والا یې تاسو د غرونو د قبضې والا یې تاسو نه جنګونه اوس د پردي وطن سره جنګونه هېر شوي دي په خپل خلکو چې څومره ظلم کولی شئ خپل خلک چې څومره لوټ کولی شئ خپل خلک چې څومره بربادولی شئ دا ټوپک دی اوس د خپلو خلکو دپاره دی چې تا حلف اخیستی وه چې زه په پاکستان چې بده ورځ وي زه قسم اخلم چې زه به جنګېږم اوس دې دا قسم اخیستی دی چې دا پاکستان د پښتنو وسایل به زه لوټ کوم د بلوچو وسایل به لوټ کوم او کاکام چیرې مزاحمت کوه دا د قسم اخیستی دی چې په دې ټوپک به یې زه ولم او زه ډېرې خبرې نه درته کوم خو انشاءالله کام خپله لاره تیون کړې ده کام پوه شوی دی کام ته سوچ او فکر هر سړی ته څوک یې په خوله وایي څوک یې په زړه کې محسوس کوي څوک یې احتجاج کوي څوک داسې جلسې کوي کام کې فرق نشته کام هر څه لیدلي دي هر څه یې محسوس کړي دي او صرف د ډایرکشن لاره ده کام ته د متفقوالي لاره ده کام په یو خبره راغونډول دي هغه د ټولو سیاسي پاټۍ مشرانو ته مذهبي خلکو ته کامی مشرانو ته او عام ولس ته زه سوال کوم چې څو نقطې دي په دې راغونډ شي او دا کام ته لار ورکړي چې دا کام خپله لار وپېژني تاسو مشران ورته رامخته شئ او کام در پسې دی او انشاءالله تعالی زه دا اسلام آباد داسې وینم د نن ورځې نه پس چې اسلام آباد انشاءالله تعالی هغه اختیارات نه لري هغه زور نه لري اوس زور او تکه د ستاسو په لاس کې دی رامخته شئ خپلواکي وګټئ مننه مهرباني ډېره شکریه